میان ککړای والای چې بخي بخي اوس هغه ورونه چې تاسو سره مرسته کوي لکه د بهر نه د دوبۍ نه یا د افغانستان کې تاسو بیرته داسې کوم سیستم لري چې هغه په دې مطمئن شي چې د بلوختونو منځ کې واخه چولی وچ واخه او پوخونه دغه د وریجو توړې نه دی دا د پوخونه د بلوختونو د ځمکې سره دومره تیټ دي رجعوا إلى سبيل ربك بالحكمة. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حکمت پاڈکاسٹ خر اغلاست دا ویڈیو تاسو د قمر انسټیټیوټ په فیسبوک پاړه یوټیوب چینل لیدل شي او ان شاء الله په ساوند کلاود کې اوریدل شي. تاسو زمونږ تیر خبرونه ولیدل چې ماشاءالله ډیره جالبه وه. نو د همغه په سیر په دې خبرونه کې هم داسې متفاوت راغلی ان شاء الله. ډیر یو درون شخصیت مو میلمه ده ان شاء الله. د خپلو بېوزلو هیوادوالو ژوند په حالت خبرې کوو. مونږ سره میلمه ده ګران ورور الماس مومن. ورور خر اغلاست. خیر راغلی. یو څو پوښتنې به ولرو ان شاء الله د خپلو بېوزلو هیوادوالو باندې به بحث وکړو. راځو دې ته چې کلنډو کې وایي چې الماس محمد څوک دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زم په خپل نوبت سره ګرانو لیدونکو اوریدونکو ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. ډیره مننه قمر انسټیټیوټ نه چې موږ ته موخ راکړه. مانو محمد الماس مومن دی. اصلاً د لغمان ولایت لیشنګ ولسوالۍ اوسیدونکی یم. فی الحال کابل کې ژوند کوو. زده کړې مې تر لیسانسه پورې کړې اقتصاد کې. کابل پوهنتون نه فارغ یم 94 کې البته. او الحمدلله حافظ د قرآن مې. او فی الحال لپاره دندم کوم. د زده کړو سره مې دندم کړې ده او اوس هم وظیفه لرم الحمدلله. او د وظیفې سره سره قمر چاریم په مخلوم البته د خیریه بنسټ چاری دي. ښه ډیر ښه. لنډې پوښتنې د نکوم لنډ ځواب به راکړې. خو سختې به نه وي. نه سختې به نه انشاءالله. مهرباني. څه شي ته ډیر په تشویش کې؟ نو رښتیا خبرې زه خپل د هیواد او زه لپاره حالاتو لپاره ډیر تشویش کېم چې معلوم نه دی کوم طرف ته به ډیر یاریږي. ویره مې د الله نه ویره ده. ښه ډیر. او نور چا نه ویرېږم. نه دنیایي حساب کې دنیایي حساب کې ویره مې اکثره د خپلې د آخري خاتمې ده. ښه ښه ډیر. چې آخره خاتمه مې الله په ایمان سره تېره کړي او خدای ته پاک مخ لاړ شو. ښه. یوه مېرمنه که دوه؟ طبعا فطرت د انسان داسې وي نه تنها مېرمنې خصوصا د دنیا ټول دنیایي مربوط کوم شیان دي انسان همیش دا خواهش شي زیات وي. خو موږ فی الحال لپاره یو بس ده. ښه ډېر. میان ککړایي والای چې بخي بخي اوس خو دې ماشاءالله پیل مرغانه وهل تاسو برکت وي. ډیر خزه. خیر راځو په نورو برخو کې. څومره وخت کېږي چې قمر کې کار کوي؟ ځکه چې تاسو یو د قمر هغه یوه تیږه یعنی بنسټ هم تاسو ډیر خواري کړې د قمر هم دیزي ته رسولی. ښه پوښتنه ده. څنګه تا خپله وویلې رحمت الله ورور. زه چې کله رحمت الله ورور په لومړي ځل افغانستان ته راغی بیا د یو ټیم جوړولو په باره کې سره مناسته وکړه. نو لنډه کې به دا درته وایم چې د شروع نه قمر سره یو تر اوسه پورې لګیا یو او الله دې نور هم همت راکړي چې نور هم ورسره تر اخره پورې لاړ شم څومره چې ژوندی یم. او د خپل هیوادوالو د غریبو د مساکینو د یتیمانو د دې لاسنیوی تر اخره عمره وکړم. او دا خو ماشاءالله ته نه تنها قمر یعنی څنګ کې بل وظیفه هم لري لکه اونو د افغانستان کې مشکلات دي. اقتصادي وضعیت ښه نه دی. نو نشو کولای چې خصوصا زه خپل فامیل درته وایم تنها که ما داسې نور کاروبار درلودلی نو ټول وخت به مې قمر ته ورکړی و. دې قمر سره زه خپله شخصي دنده هم لرم. یو مخابراتي شرکت دی هغه کې کار کوم. او مختلفو ځایونو ته سفرونه کوي ولایاتو ته هم ډېر په دې حالاتو کې دا هم ډېره غټه قرباني ده. راځو دې ته چې د قمر 15 خوبیانې وایي.
ریاض ورو کزه یو خبر در تو کوم دی قمر پنځه خوبیان نه بلکې موږ الحمدلله قمر ټوله خوبی ده تعداد د خوبیانو زه نشم درته ویلی د شروع نه څنګه موږ د قمر بنسټ ډبره کیښوده دغه ډبرې نه نیولې تر هغه اخري حده پورې الحمدلله ټوله خوبی ده ځکه دا د داسې یو بنسټ دی چې په دې کې همیش د غریبانو د داسې خلکو په خوله باندې موږ مسکا راوړو چې هغې سر مخکې خندلې نه دي ټول عمر غم ټول عمر د روزي یو مړې ډوډۍ لاسته راوړلو لپاره هغې فکرمند وي غمجن وي نو قمر الحمدلله ټوله خوبی ده ښه ډېر ښه هغه څنګه دې دا فکر درته پیدا شو چې ته په دغه برخه کې کار وکړې یعنی دلته ډېر زیات ځوانان دي چې ډېر امکانات هم لري اقتصادي مالی یعنی مالی هر څه په کابل کې په نورو ځایونو کې خو دې برخې ته فکر نه ده شوی چې داسې کوم حالت و څنګه تاسو د طرف ته مخه کړه زمونږ اکثره هیوادوال چې دا فلحال موږ ورسره ناسته لرو هغوی سره ملګري هم دي ټول الحمدلله داسې په دې فکر سنبال ځوانان دي البته یو سیستم ته ضرورت و سیستم وخت غواړي دې لپاره پلان جوړول دي نو رحمت الله ورون ماشاءالله دغه ماده په هغه کې موجوده ده چې څنګه یو سیستم جوړ کړي یو چوکاټ جوړ کړي نو د دې کریډیټ زه ټول رحمت الله ورور ته ورکوم رحمت الله ورور دا سیستم جوړ کړ او په ګډه سره شریکه موږ تر دغه حالت ته ورسېدو چې څنګه ته قمر د هر څه نه خبرې نو انشاءالله ټول خلک زمونږ دا فکر لري چې هر سړی دا موږ چې زیات ناسته پاسته ورسره کړې هر سړی دا کوشش کوي چې څنګه یو بل ورور ته د هغه خیر ولسیږي خصوصا ځوانه طبقه ښه ډېر ښه او دا د قمر مهم پالیسي څه شی ده یعنی کوم برخه کې تاسو ډېر کارونه کوئ مهمې پالیسي د قمر فلحال لپاره البته د قمر چیریټي مخکې موږ خو تا ته پته ده چې ما تر هنده پورې مریضان وړي دي پاکستان ته مې وړي دي داخل کې هر ځای ته موږ مریضان وړل متاسفانه چې موږ مریضان زیات لرو موږ ته پیشنهادات زیات راتل چې دلته مریض دی واقعا موږ به چغلته لاړو د مریض حالات به مو کتل درمند کیدلو پرې خو ولې متاسفانه موږ سره وخت به نه و مالي توان مو نه درلوده چې هر مریض ته موږ رسیدګي وکولی شو نو فلحال لپاره دغه کوم شته مریضان چې دي اوس هم موږ یو مریض په پاکستان کې بستر دی په کابل کې یو مریض بستر دی جلال آباد کې لرو فلحال لپاره دغه مریضان موږ فارغ کو خدای پاک ورته صحت ورکړي هغې نه بعد مشخص زمونږ چې کوم د قمر کوم پروګرامونه په نظر کې نیولي دي تعلیمي برخه ده یتیمانو او د ناچارو خلکو اولادونه تعلیمي بنسټونو ته معرفي کول دي او همدارنګه بل بخش دی موږ د قمر کیر کارډ لرو چې هغه مثلا په هر ولایت کې موږ داسې کارډونه جوړو غریبانو ته بې وزلو ته چې موږ یې واقعیان وپېژنو یا هلته زموږ کوم ملګري همکار یا هغې موږ ته معرفي کړي هغه فامیل ته موږ یو کارډ جوړو تاسو شاید خبر یاستئ نو هغه موږ فامیلونو ته دغه یتیمانو ته موږ ورکوو هغه په هغه ولایت کې د ډاکټرانو سره د هسپتالونو سره روغتونونو سره موږ هغه کوو قراردادونه کوو بیا دغه کارډ دی ور وړي هغې ته مثلا هغې ته هغه دوا یا فري یا یو څه تخفیف په هغه باندې هغه کوي دغه درې شیان موږ لرو تعلیمي برخه ده د یتیمانو برخه ده او د قمر کیر کارډ یا د هغه نه ماشاءالله د قمر فاونډیشن د هغه ډېر زیات سیستمونه آنلاین دي ستاسو د مرستې ټولونې او دا فکر کوم اولنی سیستم کېدای شي په افغانستان کې چې هغه هیوادوال میاشتنۍ مرستې کولی شي لس ډالر هو دغه د مرستو جمع کولو بخش دی زموږ الحمدلله نورو بنسټونو ته نسبت بهترینه سیستم دی چې هر ورور یا خور یې چې خارج کې اوسیږي یا اروپایي هیوادو کې امریکا کې کاناډا کې کوی سي دی فقط یو کلیک باندې قمر ته خپله هغه مرسته راولیږي میاشتې هم رالیږلی شي یو ځل هم رالیږلی شي نو سیستم الحمدلله ښه دی موږ کولی شو نور رونه نور بنسټونه که دا خواهش لري موږ دا سیستم د هغې په هغې خدمت کې موږ حاضر یو قمر حاضر دی چې انشاءالله دا سیستم هغې په لاس کې هم ورکړي او دغه کورنۍ لکه تیر تاسو په څو ورځې مخکې په کابل کې هغه 2019 وینټر اپیل درلودو تیر کال هم وینټر اپیل درلودو
د رمضان اپیل هم دلو د ډېری کورنۍ بیوزله او یتیمان یا کونډو سره مرسته وکړي. دغه کورنۍ تاسو څنګه انتخابوئ، څنګه ارزیابي کوئ، ټیم لرئ، کمیټه لرئ، څه لرئ؟ دا اکثره دغه کورنۍ چې موږ انتخابو کوم ځای کې کومو ساحو کې چې موږ ګرځېدلو یو موږ بلد یو، هغلته خپله تشخیص کوو. باقي لکه فلحال لپاره موږ دلته کونړ ته راغلي یو، دلته مثلا کونړ کې زموږ همکاري زموږ ملګری هغه دې کلو کې ګرځوو چې تاسو داسې غریب فامیلونه پیدا کړي. بیا چې دې ځینه موږ ته ولایتونه موږ ته معرفي شي، د هغې ټلیفون نمبر یې، د هغې د کلي د ملک د ټلیفون نمبر یې. بیا نه تنها چې موږ ته دا کورنۍ زموږ هغه همکار یا زموږ ملګري موږ ته معرفي کړي، هغې نه بغیر هم قمر هغې ته زنګ وهي، کلي ملک ته زنګ وهي، د هغه کلي نورو خلکو سره تماس نیسي. دا واقعا دغه فامیل، دغه ماشوم یتیم دی، دغه فامیل یا دغه کورنۍ بې وزله ده، هغې نه بعد بیا قمر هغې سره مرسته کوي. لکه دا 2019 تاسو یادوري وکړه، 2019 وینټر اپیل یا د ژمني مرستو کوم پروګرام و، یوازې کابل کې مو وکړو، نور ولایت لا پاتې دي. هغه کې موږ الحمدلله داسې فامیلونه راغوښتي وو چې دغه د غربت اثر ظاهرا معلومیږي چې دا مایوبه دی، دا غریب دی. نو په دغه اساس باندې موږ فامیلونه تشخیص کوو، زموږ سره مخکې نسب دي څه راځي، هلته راځي، بیا موږ هغې کور ادرس اخلو، ورځو نږدې ځای نه ګورو. یعنی داسې کومه کمیټه لري چې هغه څو کسانه باید تشخیص کړي؟ ځینې داسې فامیلونه چې یو ملګری معرفي کړي، هغه فامیل دفتر ته راشي، د دې فامیل چې دته ایمرجنسي یا ضروري ده، د دې مرسته ضروري ده، باید ضرور ته مرسته وویوړل شي. که مثلا هغه د وینټر اپیل یا د ژمني مرستو نه بغیر د روژې مرسته، لکه تېر رمضان کې تاسو شاهد یاستئ، موږ تقریبا په 15 ولایتو کې یوازې روژه کې موږ مرسته کړې ده، تقریبا 211 فامیلو شاوخوا کې. نو دغسې کوم فامیلونه چې موږ ته معرفي کېږي چې دی ډېر اړمن دي، باید زر مرسته ورته ورسوي، هغه کې بیا موږ کمیټې لرو چې تاسو هم کمیټې غړي یاستئ، خبرې یاستئ. نو کمیټې چې پاس کړه، بیا موږ هغې ته کوم ول توکي ورسوي مرسته. ډېر ښه. دا خو رښتیا هم د کمیټه هغه دی، هغه ورونه چې تاسو سره مرسته کوي لکه د بهر نه، د دوبۍ نه یا د نه افغانستان کې، تاسو بیرته داسې کوم سیستم لرئ چې هغوی په دې مطمئن شي چې د دې دغه مرستې اصلي مستحقو خلکو ته ورسې، راپور ورکوي ورته، څه داسې پلان لري؟ بالکل، ځینې ورونه چې بهر نه موږ سره مرسته کوي، خصوصا د یتیمانو برخه کې، یتیمان موږ داسې یو ډیټابیس لرو چې هر یتیم، تاسو مثال خارج کې یاستئ، په امریکا کې اوسیږي، تاسو غواړئ دوه یتیمان کومک ورسره وکړي، هغه سپانسر کوي، نو د دې یتیم نمبر، د یتیم د هغه کوم کفالت کوونکی، د هغه د کورنۍ نمبر، هغه موږ هر څه تاسو ته په دې ډیټابیس کې اچولي، تا ته خپل یو یوزر درکول کیږي، ته کوی سې دغه یوزر د لارې خپل دا یتیم ته میاشت په میاشت چک کې زنګ ورته وهلی سې چې تا ته په دې میاشت کې مرسته در ورسېده او نه رسېده. بل هغه مرستې دي چې یو ځل یو ورور رالیږي، هغه چې مثلا تاسو داسې اړمنې کورنۍ ته ورکړي، دې ما ته بیرته احوال هم راکړي، بیا موږ د دې ویډیو کوو. که څوک غواړي، موږ همیش لپاره کوم فامیل ویډیو کوو او هغه ته مرسته راجمع کوو. هغه بیا بد ځینې داسې ورونه مې چې هغې غواړي چې دا زما مرسته مثلا ورسېله ونه سې، بیا موږ خصوصي کلپ هم دنه اخیستی شو، هغه ته په واټساپ کې یا د سوشل میډیا له لارې هغه ته موږ لیږو چې ستا مرسته امانت هم ورکړه. نو دغه ترتیب باندې موږ ما ځکه وکړه، ځکه چې ورونه خدا خدا مطمئن یو الحمدلله دی د الله په خاطر لیږي، ولې بیا هم د سړي زړه دای ډاډه کوي. بعضې داسې ورونه یي په اروپا کې چې هغوی خپلې پیسې نه وي، لس یو نه اخلي، لس بل نه اخلي، یا لس پاونډه، یا لس یورو، یا لس ډالره د مختلفو خلکو نه جمعي، نو هغه هم بیرته مجبور یي چې هغوی ته یو سخت کار کړي چې دغه تاسو نه ما دغه لس لس افغانۍ، یا لس لس یورو، یا لس پاونډه جمع کړو، دغه بنسټ ته مې ولېږه. نو دغه میاشتنی راپور دی، دغه حالت دی. نو دغه برخه کې ځکه ما دا پوښتنه وکړه چې دې ته راځو، نو راځو دې ته چې په دغه برخه کې دا د بېوزلو کورنیو ته ځې، د هغوی حالت ګورې، نو ستا په ژوند باندې تاثیر کړی؟ یاره وروره، دا پوښتنه سخته ده، ځکه دې حالاتو سره زه ډېر مخ شوی یم، نه تنها زه، ما سره چې کوم ټیم تللی ټولې داسې جګرخونې کړي یاستو، چې داسې کورنیو حالات هم لیدلی دی چې که موږ سهار له طرفه تللي یو غرمې ډوډۍ موږ چا خبره نه ده خوړلې، ډېر د غم او د درده. زه به د یو فامیل قصه درته وکړم. همدې کونړ ولایت ته موږ راغلي وو تقریبا 2 میاشتې 3 میاشتې مخکې، دلته یو ساحه ده مرغورې پول ورته وایي، داسې سیند دی، سیند غاړې سره یو کورنۍ اوسېدله.
مونږ ته د کونړ نه ماته چا زنګ وواهه چې ورور دغسې یو فامیل دی ډېر سختو حالاتو کې ژوند کوي. نو بیا د ورور سره ما خبرې وشوې، د ورور چې کوم حالات د دې کورنۍ ماته بیان کړې. تاسو ته ما مخکې وویل چې زه یو خصوصي شرکت کې وظیفه لرم، نو هغې نه رخصت اخیستلو دا شیان لږ مشکلات وي، خو بیا سر د هغې ما رخصت واخیست. دې لپاره رخصت مې واخیسته، خو حرکت مو وکړو چې تقریبا څه ماسپخین ټیم کابل نه مرکت وکړو، او په ورځو کې بارانونه هم زیاتو، لار هم راباندې بنده شوه، خو هغه سختي د لارې په هر صورت. سبا ته بیا سهار کې مرکت وکړو، راغلو چې راغلو دې کورنۍ ته موږ څنګه ورسېدو. دغه فامیل د کونړ کمر ولسوالۍ نه راغلی و، دلته بیا دغه ساحه کې دا کور چې و یخم تازه تازه شروع، دا کور دروازې اشهدارې هیڅ نه درلودل، او سین غاړې سره داسې اوبه چې دا دیوالونه باندې سین دا چمپې لګېدلې. موږ چې کله دې کور ته ننوتلو، نو دې سړي ته زه وایم چې دی لګیا او د خټې کوي، دغه کور د تیږو جوړ دی، د قاتونو کې دا خټه تپي. نو ما ورته وویل تره ته څه مشکل لرې؟ وایي زه به تاسو ته مشکل څه وایم، تاسو اول لا کینئ دلته به سره کینو. خو ما عنایت رو زمونږ کیمرامین و عنایت ته مې وویل مې راځي دننه به کینو، یې کاکا زړه کې به څه تېرېږي. چې څنګه دننه ننوتلو، یو فرش ته راوړه چې دغه فرش کې دومره دومره ځای جوړو، نور به خواته پیوندو. بیا د بالښتونه راوړه، بالښتونه د غریبو خو ماشاءالله دومره اخلاص پکې، ده دا بالښتونه زر زر راوړل. د بالښتونو منځ کې واښه چولي، وچ واښه، او پوښونه دغه د وریجو توړې نه دي، دا د ده پوښونه د بالښتونو د ځمکې سره دومره ټیټ ټیټ دی کې خودل. بیا چای چې راوړه، نو خالي چای کې خو دا چای هم داسې ډېر پیکه، نو هغه نو تیز نه و، لږ معمولي رنګ د چای و، خواږه ورسره هیڅ هم نه و، چې څه نه لرو. بیا ده ماته قسم وخوړه، تقریبا دوه میاشتې مخکې خبره ده، ده ماته ویل چې دا اووه میاشتې کېږي زما دپاره الله قسم وي که موږ به ګروپ لیدلی کور کې، رڼا هم بیخي لیدلی نه، شپه هم په تیارو کې، چې مازیګر ماښام څنګه شي، هزارونه وشي، به زر زر ماشومان ته کسه یې کېږدو ورته، او کسه نه یي، نو بس هغې ته وایي چې تاسو هغه شي ویده شي. بیا ویده شي، ویده شي، موږ ناست یو په دې تیاره کې ناست یو، چې څنګه د ماسخوتن هزارونه وشي، منځه وخت داخل شي، بیا هغې نه بعد موږ مونځ وکړو، ویده شو. دې سختو زولونه دومره زورولی یم، نوشتل نور واقع هغه یو ماشومه بله وه، هغې پلار ورو کړو بیخي د پوستغه، ما هند ته بیا ځان سره الحمدلله بوتله، وایي پلار مې دیری شي موږ ته دوا هیسم نه غواړو. نو هغې واقعا ډېر وژړولو، پوره ټیم مکمله چې څوک هلته و ټول یې سره په ژړا کړو. نو واقع ډېرې دردناکه دي، د افغانستان حالات داسې دي، هر فامیل ځورېدلی دی، هر فامیل ته چې لاړ شو تقریبا د 250 که 450 سلنه فقر دی، دردونه زیات دي. نو الله دې رحم وکړي په دې ملت باندې، او الله دې دغه د غم دغه سلسلې ته د پای ټکی کیږي. او رښتیا هم دا خو په دې برخه کې کار کول، د هغې حالت باندې ځان پوه کول، خپل شخصي ژوند باندې هم سړی ډېر زیات تاثیر اچوي، بلکه سړی ناشکري نه کوي، ځکه هغه ژوند ګوري او بیا خپل ژوند ګوري چې ته څومره په نعمتونو کې، یعنی هر څه لرې، ډوډۍ، اوبه، چای، کور، فامیل، مریضي، تاسو څو مریضان سره تللی یاستئ په هغه کې، یعنی زه اوس په دې مطمئن یم چې تاسو د روغ صحت په ارزښت پوه شوي یاستئ، ځکه ډېر مریضان سره د افغانستان نه بهر هم سفرونه درلودل، دلته هم ډېر زیات منډې تڼې مریضانو سره وهئ. بالکل، روغ صحت خو د الله نعمت دی، او د دې نعمت په شکر باسلو کې باید خپل رب سره صلح وکړو، هغه عوامرو ته باید غاړه کېږدو، که نور اسم د لاسه نه کېږي ضرر باید ونه رسو جامع ته، دین ته، هغه پنځه وخته مونځ پابند وکړو. نو روغ صحت بالکل د هر نعمت ارزش باندې سړی انسان هغه وخت پوهیږي چې کله زوال له هغه نعمت وي. نو روغ صحت، روغ صحت وي. رښتیا هم داسې کوم وخت راغلی چې ډېر دې د خوشحالۍ احساس کړی په دې قمر کې؟ همدغه د فامیل قصه مې چې در څنګه وکړه، دا د کونړ کاکا، دا د کونړ کوم فامیل و، ده ته خو لاړو په مغه شپه باندې تقریبا لږ زره خوراکي توکي دا مورته چې واغستل، دا خوراکي توکي مې ده ته څنګه وسپارل د خپلې کورنۍ ته، د همدې کورنۍ ته، دا مو ځان سره بازار ته بوتو. اول مې غوښتنه ترې وکړه څه کولی شئ، وایي زه کوی ما ته فقط دلته کور خوا سره مې غرفه جوړه کړي، زما ده
روزمره ژوند پیتیر شي. خو هغه بادي خبرو د موزان سره په موټر کې کینو لاړو د تم خوراکي توکي واسل د تم د وړو بوجي غړ د چي او د شان مو واسل نو دام چې څنګه د خودل د اوس داسې ایران ګوري دی ته داسې ایران هیجان او بیخي دا مرکې خودل ما غاړه ورکول او د کار کالیم په مکمل په خټو په هغه نو زه د هغې کښې کلک ونیولم نو دغه په هغې کښې د څنګه داسې ونیولم دغه احساس د خوشحالۍ چې ته دومره خوشحاله نو نهشم بیانولی. فکر کوو چې کیدای شي دې بیچاره په هغه کې دونه هغه نه لیدلی په ژوند کښې دومره نور هم نسې څه چې هغه شوي کیدای شي هغه دې نه لیدلی نو دې قصې خو موږ هم وژړولو نو والا درد رښتیا هم ډېر سخت دی. بالکل کیدای شي د کاکا بیچاره دا هغه هم نه لیدلی دومره خوراکي مواد چې تاسو ورته واغوستل په هفتو میاشتو میاشتو یو څوک چې چای نه لري نو رښتیا راځو دې ته چې نورو ځوانانو ته څه پیغام لري هغه ورونه چې امکانات هم لري ژوند هم جوړ دی وخت هم لري څه وکړي خصوصا په ځوانه طبقه باندې غږ کوم ای چا خبره وزر ورته کوم نن سبا اکثر ځوانان زمونږ نشو طرف ته مخه کړې اولین پیغام زما ټولو ځوانانو ته دا دی چرس سګرټ نسوار ژوند مو تبه کوي د دې شیانو نه خودداري وکړي دا نه چې زه نن پان اچوم سبا نسوار کوم او دا یو څو ورځې دي دا موقتي شی دی بیا نه کوم نه کم څونه معتادین چې زمونږ دي تقریبا دوه درې میلیونه ته رسېږي ټول د دې شي نه شروع کړی دې شي نه خودداري وکړي په دې کې هېڅ ځواني نشته که ته وایي چې زه نشه یم خلکو ته ځوان ښکاره شم نه تر تا ضعیفه تر تا کم عقل انسان تر تا د کمترینه انسان په جامعه کې ته یې دې شیانو نه خودداري وکړه وزر درته کوم دویم په هغه ځوانان چې لوستي دي ماشاءالله وظیفې دي دندې لري هغې باندې زما دا غږ دی دا آواز ورته کوم چې ورونو کولی شئ تاسو دوه سوه درې سوه سل افغانۍ پنځوس افغانۍ چې همسایه مو غریب وي په مخه کښې م روزانه دندې ته ځي راځي ویني او کس غریب دی داسې غریبان چې همتناکه یې کار کوي خو ته پوهېږي چې ده عاید کم دی بسېږي نه هغه لاسنیوی وکړه کومک ورسره وکړه د ماش دې د څلور حصو نه یوه حصه واخله د څلور حصو نه یوه حصه دې د ماش واخله یو چاته پرې یو یو لاس ګاډی واخله ورور یې کړه هغه چې څومره ګټه کوي څومره مرسته چې خپل فامیل سره کوي الله به ټول تاته حسابوي یو الله ورته د رزق برابره کړه ورته کېده چې ورور په دغه باندې خپل ماشومانو ته که خیا موچي وي په لاس ګنډل کوي درې زره افغانۍ ماش دی درې زره افغانۍ د خپل ماش نه واخله هغه ته یو ماشین واخله کېده ورته که هغه سل ګټي هغه به درې سوه ګټي دغه رزق خپل ماشومانو ته ورکوي مکمل به الله تاته حسابوي دا خو ټولو ته مې دا پیغام دی او دا خو ډېر ښه هغه دی لکه چې تاسو د قمر بنسټ پالیسي هم دا ده چې کورنۍ په خپلو خپو ودره بالکل چې هغه ته کار زمینه برابره کړي بیا زه وایم چې ځوانان دې باید صرف ځان لپاره ژوند ونه کړي باید هغه سره د خپل ځان فکر یې صحیح دی هغه سره باید د امت فکر یې هغه سره باید د مسلمان فکر یې سړی دا احساس وکړي او رسول الله دا صدقه د مال څخه مال هم نه کموي الله تعالی یې بېرته په ژوند کښې برکت اچوي مختلف بلاګانې دي مخه نیسي ستونزې دي نو په ده مطمئنه سو ډېر تجاران دي په بهر نه د افغانستان نه بهر ژوند کوي هغې ته دې څه غوښتنه ده د هغې څخه تجاران یا هغه ورونه چې په تجارت مصروفه دي که هغه د افغانستان نه بهر دي یا داخل دي الحمدلله زموږ په تجارانو کښې دا احساس شته اکثرا ځکه موږ ته معلومیږي موږ سره رابطې دي فقط هغې ته داسې یو بنسټ داسې یو ګروپ د خلکو داسې هغې ته فقط هغه ورکول دي نظریه ورکول دي چې ورو ستا دغه امانت موږ ته راکړه انشاءالله موږ بیا په داسې ځای کې لګو چې هغه ځای کې مناسب وي نو الحمدلله موږ داسې تجاران ورونه لرو چې هغې کښې دا احساس شته خو انشاءالله ستاسو د یوې یو روپۍ حساب ته به قمر انشاءالله تیار وي فقط که غواړي مرسته وکړي نو قمر یې ښه ځای دی د یو یو روپۍ حساب زه بیا هم وایم موږ حاضر وو چې تاسو ته درکړو نو همدا مې هغه دی ورو چې هغې بنسټونه جوړ کړي خپل هېواد کې که خپله یې نشي کولی لکه د قمر غوندې یا قمر غلام صالحم نور بنسټونه دي کومک ورسره وکړي انشاءالله مخکې به سره خو داسې ډېر تجاران بیچارهګان په خپل هغه تجارت کې مصروفه دي زه بیا دا وایم چې سیستم قمر جوړ کړی
راپور سیستم شته د کمیټې شته هر څه تاسو لري کامري سیستم لري هغه منډه تاسو کوئ انسان دا غي صرف مرسته کوي نو هغه کا وخت کا مې ورسره د دې کول شي چې تاسو تا خپل مرسته راولېږي تاسو بیا کول شي هغه کورنۍ ته وسپاري نو تیر تجارت تاسو سره مرسته هم کړی دا تیر وینټر اپیل کې دا اوس چې تیر شو دا سورځ مخکې ګټه مرسته سو داخلی تجارت داخلی تجارت زمنګ یو ورور دی په قندهار دی هرات کې کاروبار دی قمر فقط یو ویډیو کتلی ما یو نیم زر د نارینه و جامع یو نیم زر جوړې یو نیم زر جوړې تقریبا 200 توپ و دی قنده هرات نه پکړی په کارتنو کې اچولی موټر کرا د ورکړي هر سی په موټر کې اچولی راوړي قمر کې کته کوي یعنی تیار آماده تاسو به ان شاء الله وینئ چې موږ په کوم ترتیب باندې خلکو ته ورکړ همدارنګه یو بل زمنګ یو حاجی صاحب دی نو به پورا نه خلم نیازه صاحب ته خلاص کړي 13 روزه کې تقریبا 3,00,000 افغانۍ خالي زمنګ یو ویډیو کتلی او 3,00,000 افغانۍ د موږ سره کومک کړي په هغه 3,00,000 افغانۍ باندې موږ تقریبا شپېته فامیلو ته چشل شل فامیل تم یو یو لک افغانی تو کی غستی مختلف ولایت په مختلف ولایت کې پروژه کې موږ هغه ته دغه پیسې هغه ته توزیع کړې د مطمئن يم چې الحمدلله سمره دوی به د تکړه د کاروبار کې یو وزینه شي چې ده صدقه ده چې هغه خپل مال مصرف کې الله درته سوچند کوي بشکا ماشاءالله با سم ډیر خوګو ډیرو پوښلو هله مداده چې هیوادوال په دبانې عملو کې او الله تعالی دې تاسو غوندې ځوانان نور هم زیات کړي چې هغه سره د بیوزل او یتیمان او خپل هیواد فکرې نه تنها د هیواد فکرې او هغه سره د اسلامي امت فکرې او هغه خبرو سن کیږي چې کینو غریبي د او بیوزلۍ د هم سن کیږي باید هغه عمل وکړي یو کورنۍ تم زمونږ وسره سیږي گاونډي مو ده همغه سپانسر کې همغه تمرسته وکړي هغه ته ورسوي نو دا نه کیږي چې دلته بیوزلۍ د او دلته غریبي د موږ باید تاسو غوندې ځوانان لرو چې هغه عمل وکړي قدم واخلي نه تنها چې خبرې وکړي نو تاسو څخه یو نړۍ مننه ورور الله تعالی تاسو ته اجر درکړي او ان شاء الله مطمئن شي دا بیوزل هوادوالو دواګانې تاسو پسې دي نو کسه ویل غواړي بس وینا خو مټول سره وکړه تاسو نم ډیره مننه چې موږ ته موخره ک خپل لمې کنه موږ ته خدمت کې خدل بس مدا وینا ده چې راځي سره یو ځای افغانستان ته کار وکړو امت ته کار وکړو اسلام ته کار وکړو او د دې خلکو نور څوک نشته دي همدا تاسو اونې ځوانانو ته سترګې اوړي راځي څومره مو چې وخت تیر کړی دی په دې لهو لعاب به ورته نه وایو د عام اصطلاح د وخت ژوند نه مو چا خبره انجویمنټ هم دومره کړی نور به بس کو خیر دی لږ ذره په ځان سخته تیر کړو دا مرسته چې کله تاسو راولېږئ موږ یو غریب ته ورکو یدي غریب په مخ کې چې کومه مسکا راځي دا په میلیونو پیسو باندې ارزي ډېره غټه خبر وي ډېره غټه خبر درنو لیدونکو خویندو ورونو تاسو د الماس ورور خبرې واورېدلې د بیوزلو هیوادوالو حالت مو ولید هغه بیان کو تاسو خو مهیله داده چې دغه سي بنسټونو سره مرسته وکړي نه تنها ځان لپاره ژوند کې یو مت لپاره خپل بیوزلو افغانانو لپاره لاس پکار شي کاغه یو افغانی که هر څومره کمی یعنی $15 هم کوي د میاشتې ډیر زیات اجر بلر ان شاء الله نو ان شاء الله ډیر متفاوت خبرونه را روانې دي ان شاء الله تاسو ټول خبرونه وګورئ خپل ملګرو سره شریک کړئ او که تاسو غواړئ په کوم موضوع مونږ بحث وکړو په پودکاست کې په حکمت پودکاست کې تاسو کولی شئ هغه موضوعګانې په کمنټ کې ولیکئ نو ان شاء الله مونږ په هغه موضوع باندې بحث کوو تر بیا مو په لوی او بخون کې سختن تعالی سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته